پریزائڈنگ افسر کو سر باندھے بولا جگا میں یہ ڈال مار گئی اگر آپ الیکشن کے وقت بھی گئی اگر وہ پشماری کی جنٹان باہر گئی اگر وہ مخصوصی پاٹا ہے دو میدوار دا پارا پمبل کی دا مخصوصی پاٹا ہے دا پارا اگر وہ کار کی دا دندی ریاست پر گٹھا نہ دا اگر وہ تاوانی خبر پر طول دنیا کے طول نوی جمہوریت چھے دا ہندوستان کے چھنن پر طول دنیا کی دا گریٹر ڈیموکریسی یہ دا دیر بھی ایزیم روئی جمہوری قوت پر نامہ پر شکل اگیا دی گی ان تاسو گو ریلتی گی اور اب آبادی دا آلتا چی پولی موشی مرحلہ وار کی گی شمارہ پاگا ٹیم نکی گی کاؤنٹین کی رجی لگی والتا چی تا کتے پور تنشوی داغی وجہ دا دا چلتا الیکشن با اختیار ہے دارا دا با اختیار پارا بنو خلق پکرون بنو خلق آلتا ووٹ ورکی والتا دا کسی نی دلتا خطا ووٹ یاو چالا ورکا چی شمارہ را دیا غما نبل چاپا کتاب کی نکلی ووٹ بتا گٹ لے دا ممبر آئے نوٹیفکیشن با دا بلی پاٹا کی گی دلتا دا عدالتون حال تاو گورا چنم دا دی وطن بچے بچے دا عدالتون پا پیسلو نیوکی گئی گوتی وطنی سی گوتی وطن چتی دا دا دی ریاست دا ناکام آئے واجنا ننتل دا دے دساب عمل تاو گورا اگر دا انتقام پا تو گئی استعمالی گی چتر سو پوری دے دساب عمل سپانی بلا امتیاز کی چدانی چدا دن دے دے احتساب بنو کو دا چتر دے احتساب کو چدانی چدا سپین دے دے احتساب بنو کو او دا تور دے دے احتساب با کو چدانی چدا دباز قوتن اخپل دے نزدے دے لاغ لائے دے دے نمتا پوس نکو او دا داغی خلقو اپوزیشن دے مخالف دے داغا نمتا پوس کو در سو پوری چپتی وطن کی بلا امتیاز غیر جانبدارانہ او آزادانہ او شفاف احتساب عمل نی شروع شوئے کرپشن بعد تین وقت پر نسبت نور سوا کی نن قردی وطن ٹول کرپ ترین خلق اگر روان دے او عمران خان ورس چترائی سری دا او خلق ٹول دی او داغی چترائی دلان دی او والان نن تاسو گوئے جی پتی ریاست کی دننا پوالو کامونو کی پا محکوم کامونو کی چی پختان پا کی شامل دی پا آغای کے احساسی کم تری احساسی محرومی رست رگا سیوا کی جی نند پختانو وینا پا دی وطن کی چی دور ارزان دا او دا اشتیاج چی دیو زین او دا بل زین را پورتا کی جی دار دی عمل چی نم خپل سر را برا کئی منگا خلق دا خبر کون پڑا گئے وطن کا واضح ہے کون دا وامی رشتی پاٹائی دا آغا اول نرج نیرا والی دا تردی وقت پوری چی دا خدای خدمتگارائی نے شروع شوا اونم دا وامی رشتی پاٹائی پر شکل دی پر نوم باندی دسری جنڈی پر شکل باندی نن دا آغا خدای خدمتگارائی تسلسل ولال نے نو آغا خلق ہوتا دے دارو آغا ذمہ دار ہوتا چکا دا آغای کوشش دے دا آغای خواہشی چی اول پختانو ہوتی بیا پختانو ملکی او بیا پلکی او بیا تقسیمولو کوشش کئی او بیا دباولو کوشش کئی تاسو ټول ولی خان اوریدلی ولی خان به پڑا گئے او خبر کولا ولی خان به وی دا دای ته چا دروغ وی دی دروغ دا خلق دے چې دای د خپل جلسو نه شپیت شپیت لاشو نه پور تکړی دی خلن راشه ګوري چې هو اتکال لاله نه چوی دا قوت د تیر وخت په نسبت نن ډیر کامیاب دی نن ډیر مضبوط دی نن په تعداد کې دا چاره سیوا دی ان شاء الله دا به رست را دار چاره سیوا دی ان شاء الله کې ګرانو مشرانو ګرانو ملګرو نن حال دا غنا بالغ د حکومت څه دی دوایا ته وګوره د ژوند د ضرورت یو آیټم داسې نشته چې هغه ګران نه دی یو خبر پاتې وا چې ټول پښتانه که پرایون کې اجتماعي پښتانه یې ټول دنیا نه سیوا دي نن د سعودي ریکارډ راواله چې د حج نه علاوه د عمرو سوره تعداد دی پښتانه یې ټول دنیا نه سیوا دي سالانه یو حج دی راشه مونږ چیلنج کوو د ټول دنیا نه شي ویلې خو په ټول پاکستان کې چار سور لاکھ تعداد دے پختانہ داغی دنی میں نسیوا دی پختانہ غریبانان زان لے پیسی جمع کئی کال دوا دری چخپل آباد کم
کور ودانی با میچ کئی، بچی با میچ کئی، مور با میچ کئی، آغا یو فریضہ پیم گران اکڑا، جواز سے پیش کئی، جواز دا پیش کئی، چی دا آج پو مال دارانو فرق دے، یہ دین نا خبر ہو، یہ دا سیاست نا نابالغ ہو، یہ دا حکومت نا نابلد ہو، دا مدینی ریاست نام تاس ہوائے، منگ نوالی، خود اسلامی ریاست دا تقاضا دا دا ذمہ داری دا چھ دے با پدغ طول مذہبی خلق باندھے مذہبی فریضہ اگے کی بس سہولت ورتے اگے کی بس انتیا ورتے نزا خلق تدا خبر کوما چھ کدا حق تے دیش لا کام کے دیش لا کام بیا بہم خلق کئی خو بیا دا مدینی ریاست تو تمو آیا بیا وطن اسلامی ریاست موتا بیا وطن تبدیلی سرکار ریاست ہو آیا دا مدینی ریاست تو کم از کم ہو آیا گرانو مشرانو گرانو ملگرو نن دا صبح چپ کم حال دا دی یونیورسٹی کیمپس عوامی نیشنل پارٹی شروع کرو زنن دا دی میڈیا پر ذریعہ بانے پینز کالے دا حکومت شو دلتا والی یو وزیر را گئی افتتائی اکڑا دا یونیورسٹی شو یا دا گئی مشر لیڈر را گئی دن وزیر آزم دے وی دا یونیورسٹی شو تیم پتے موزیران رازی وی دا یونیورسٹی شو نن دے دا حکومت چی پرونی حکومت ہو ننی حکومت دے وضاحت کیوں کی چی پتی رو پینجو کالو کے دائی دا بونی دا چی عبدالولی خان کیمپس ہو اگل دی سورا فنوار پاگی کنر سورا ڈپارٹمنٹس کو لاؤ سورا ٹیکنالوجی اس پہ کی نوی کلاو شو سورا ٹیچنگ سٹاف مہتر آگئے کہ یونیورسٹی دیتا ہوئی چھے چاہ پہ کی دخپلی مرضائی کلاس پورا و مالیان چوکی داران اگستی دی آگئے یونیورسٹی نرا پہ پینزے کالا کی وہ ماتا دا حکومت پہ کنیل کی میگا پراجکٹ ہے میگا پراجکٹ یوں پیشتے منی خوحال دا دے چھے مرکز کم دے حکومت صبح کم دے حکومت دے بجلے خالص منافع نہ ورکے کستوار ہے ورکا و نیر ورکے حال لدی صبح دار آگلے دی چنن دو تنخاگان و پور دا غریبانان زون دی چاگ سرکاری ملازمان دولا تنخاگانی ورکے دا ویدا سی چھ دے یو مخصوصی جنگی دلان دی سنکی میاسی لائک بچا ذکر کو دا تلسم ترمیم دلان دی خو صبح دا کلکم بلانی دو آغا دے این ایف سی وارڈ ما تیر روز نوگے کم دا خبر کرے وا چننا ہم این ایف سی وارڈ دا دیو دی دا 2016 کی بکار کی جاری شو دا تم این ایف سی وارڈ دلان دی دا ٹول سبو برخ چی دا گا 57% دا 57 چی دا نا ہم این ایف سی وارڈ جاری شی کم چون سوئی اللہ دیو کی جدی ہوگی خود تمہیں جنڈی دلان دی جدی راغلی دی خواہشم دا دی دا دے کوششم دا دا دی دا دے چاہ دے این ایف سی وارڈ ہونے شی او آگا ٹول اپنا خبیا واپس مرکز دلانا شی او چی کم خلق بکسی دا کئی کم خلق بکسی پٹھئی او کم خلق دچا آسمان ترہ سی او سو گزمہ کی رفتہ رفتہ ہوئی شداغی خلق ترا ٹول مانور کیوں پاگی تاس ٹول پوئی عوامی نیشنل پارٹی با پجا پدی وطن کے جمہوریت دا مضبوطی آدھ پار دا پارلیمانی نظام دا مضبوطی آدھ پار من پدی خبر پوئی گو چنن تا دا وزیر اعظم ہاؤس دا یونیورسٹی جوڑا ہے دا دا پارلیمان علامت پی دا دا جمہوریت علامت پی تا دا جمہوریت نکی نخانی ختمائے صدارتی نظام تا خبر موزی پدی ٹول خلق پوئی گو تا گورنر ہاؤس تا کہا چی محلتی نجوڑو ما کہا چی عجیب گرت نجوڑو ما دا ٹول دا جمہوریت علامات پی دا دا منتخب پارلیمان علامات تھی او پا دی خلق کوئی گی چی اتم یاش تر دی وزیر اعظم ہوشی ما تری میڈیا ہوئی چی تر اوسا پوری دا کام لدا باور ور نکو باوجود دا دینا چی دا یوی پاٹین علاوہ طول مذہبی سیاسی جماعتونا دا اتلسم ترمیم دا ختمی دو اندیخناخ کارکلی دا برملا ہوئی خدا وزیر اعظم نے چی دے گف نکی گف دے دی ہوئی کنا جزاد لسم ترمیم نہ ختم ہوما دا غفل لیونی وزیران قتلی دی کلا دا کراچانی او سڑے دا خبر کئی کلا چاوہ سر تعلق دی دا غی دارو او دا غی دارو خلق خبر کئی چی دا لسم ترمیم چی دار دی ریاست دا پارا نقصانی دی دا ریاست دا پارا نقصانی ندے دا
دا دی ریاست دننا دا باز دارو دا باز خلق دا مفادات و خلاف تا او دا طول کام با انشاءاللہ قسم ترمیم سر والاڑی عوامی سر پاکی رسول دیا نمکتون ننتا سوال ہو گوری دا دی روڑو دو حالتا ہو گوری دا دی اسپتالو دو حالتا ہو گوری مردہ سنگا حکومت تے پا آبادائی کے دے اضافی رفتار تا ہو گورا او پٹول کال کی پدی روان کال کی پٹول صبح کی بھائی پرائمری اسکول نے جوڑی اور دے وجہ پہ خلق کو پیسہ لگو تا پچا لگائے آغا خلق سوکھ دے نند مہنگا ہے دلاسا نند بے روزگار ہے دلاسا سوکڑا دا سوکڑا کل بھائی وہ خبر کی نند بجلی ریٹ تو گورا نند ٹیکس لوتا گورا نو ٹیکس لوتا ٹیکس لو کے اضافی تا گورا او بیا دا قیمتونو تر دې سيزونو ګورا د ژوند ګذران چې دی هغه ډېر زیات ګران دی. احمد وکي بای فرګټ کوي بای لاین نه به جوړي دا د بلاج به خو ټول عمر ایم این ای ټول عمر خو د یوې یعنی درک ورسره نه لګي چې دی دې بنیر ترالې سوګند خوړلې سوګند سوګند خوړلې هغه له برانجي باغی بخپلې تختې ودرې یا لکه په دې اوس پښتانه پوهیږي د تور بیلې ډیم بجلی پسلو روپے پختانے پیدا کئی دادا مانا کنٹری بجلی پپنجہ اتیا پیسے بانی یونٹ منگا پیدا کو منگلا کدا حکومت پا 18 روپے باندے یو یونٹ بجلی را کئی چلو شیڈنگ می ٹیکس نم پکی سلوری می روپے یونٹ پر بانی کمال پا 30 روپے بانی یونٹ را کئی ددی حکومت پلار با ماتا گریسٹیشن ہم لگئی ماتا با فلٹر ہم لگئی ماتا با ٹرانسفارمر ہم لگئی ماتا با پول ہم لگئی پدی بس سیاست نہ کہے دا گیس طول بنیر بے انشاءاللہ دا غیر پر کوشش کو دا دا خیبر پختونخوا پیداوار دے دا پیداوار دے نن راشا دا دی صوبے دا محاصل نا دا مرکز نا دی لانت یعنی رو آگا خبر نہ کوما خو شرم پکار دے آگا طول ایمینیز لے چگہ پختانے دی پی ٹی آئی کی دی نن پا مرکزی بجٹ کی مرکزی بجٹ کی د صبح برخه نشته موږ نن تپوس کو زمون خو په دې خبره نواز شریف صاحب سره ډېر اختلاف وو خو کاغذ سره زمونږ هر څوره اختلاف وو او په کار مو چې موږ د خپل صبح جنگ وکړو خو بیا هم برخه به صبح لا ورکولا دا خو د بلا زامن پې خدای خبر چې کمې غاړې پې رالو خبرې خو به دوره کولې چې په ټریلو کې بنتلې چې اقتدار ته رالو تا بوی چې دا د بلا غامن د زمانی وګی دي د زمانی د زمانی وګی پیدال اخو د خلکو له جرمانې ټولوا په خلکو ټیکسی نه لگاوا قیمتونه سیوا کوا نن مریضانو ته وګورئ مریضانو ته دوایانو ته لاړ شئ تاسو هسپتال ته بیا میډیکل سٹور ته خلک هغه دوایانو قیمت له خواله نشي تللی لہذا ټول دلته ذمہوار خلک ناست یي د خپل خپل کلو علاقو مشران خلک ناست یي دا الیکشن بالکل عوامي نیشنل پارټۍ نه دی بایللی بالکل دا چې چا اغستلې هغه یې اوس په خپل هم په حساب کتاب باندې نه پوهېږي څنګه تاسو ته زما نه مخکې دې ټولو مشرانو خبره وکړه انشاءالله دا جدوجهد چې دی دا به ټول جاری ساتو او زه په آخره کې د چیرمین صاحب او ردی ممبرانو ډېره شکریا ګورې نه له کوم داسې لږه شکریا ادا کوم اتاو سے وزاعتم کوما دانن چی راستا سو پروگرام سورا لیٹ شو نوزا دی ماں سر گزارا اکڑا خٹک سے ماں تاوی چی بلی زلی سر گزارا نکے ہو ایرم بی بی موئی پا کار داو چی دا کار دی باچا خان مرکز کی کلے خو اگا کار دل تاو شو نو داغی پا وجو بانی دا کار لیٹ شو خو داغی با وجود حقیقت دادے چی قریب رحمان وکیل سے بو سردار جیان خانو پلیلائی خانو اقبال خانو او دا اشتر خانو ډېر زیات کوشش وکړو ډېره زیاته منډه والا تاسو اوسرم ټولو ډېره زیاته منډه والا او شکل هلکه دا شي بیا بنکي.